بادشاہان او بادشاہ دا بادشاہو دا بادشاہان کی مراد دی ورپسے شاہ تو پرسے کری مضاف مضاف پیلے روستا دا میں نبی بوری دا ولی کہ دا پیغمبر دا قول غلط کم مطلب دا کہ دا پیغمبر دا قول سکم دا غلط کم دا غیر تاویل غلط کم دا امام بخاری دا قول چی شاہان شاوی دا ولی غلط ثابت کم آئی آئی دا خدا نیک بختا زور پسے شاہ سوچو نا مکاوی دا پیغمبر حدیث تراشی امام بخاری او دپدا قسنت سره کم تعبیر وک دیکه دا کم نه نت پارسه کړي مو مضاف مضاف الیه راو استل پختو کې بم سبا مضاف مضاف الیه راو بس بل پسې ها ام اقلا ها د دې تاسو ټول سبق کې د یو ټکی تاسو جو جو امام بخاری دا کم قول لړ دا اوس په طریقه باطل کم ہائے سادہ سڑیا من دے رہے ہاں دا حدیث اس تیر شوچا بتا کلا چا ہم کی دا پیغمبر دا قول مقابلہ کی دا ابو حنیفہ قولی واللہ کے والا پیغمبر دا پیغمبر قول مقابلہ کی دا ابو بکر صدیق قولی واللہ کے والا و نشت داغی مقابلہ کی داغی قولنا بالفرس کبھی بالفرس چی بیننا دا پیغمبر متبیم نما پیغمبر دے دا پیغمبر پا صریح و نصوصو کی تاویلات ولے ہوگا تاویل التاو کا چی دا پیغمبر پا قول کی تعارضی تاویل التاو نکو چی دا شاعر او دا پیغمبر قول کی تعارضی نو شاعر دا قول دا وجینا پیغمبر قول کی تاویلات کے تاویل دلتا مکہ وچی دا پیر سے بودا ملا سے بودا پیغمبر دا قول من کے تعارض دے نو دا غیر دا وجینا پیغمبر قول کی تعارض پوما خدا تاو گورا کافر بشے دلتا دا ملا قول رد کوا دلتا دا پیر قول رد کوا دلتا تاویلات مکہ و تاویل اغاز ہے کہ کوا چی کم لے دا پیغمبر دا قول انو میانس کے راشی دا خدا و دا رسول میانس کے راشی دلتا تاویلات کوا نستا پیر صاحب دے وکستا مولا صاحب دے وکستا بل صاحب دے وکستا شیخ الاسلام صاحب دے خبر اخلی را غلطا ہوتے رتو داغی دا پارا حدیث کی تعویلات کے دا اس کم نینا قل لے ورپسی شاہ اور دا پار سین را تا مضا پی لے پکی جوڑے مخ کے دا یا خدا سمع میں ویلے دے شاہ بہاں اس تیر شو تیر میدی کے تکلشا تکلشا یوم النحر یوم الفتح خبرنا شبہ ہاں نو دا بول دروازی نظر اکڑیو نو آغا موافق شو چا سرا دا یوم عید سرا ما پا ویلو کنا فقال ابن عمر امر اللہ بی وفا ان نظری اللہ پا وفا دا نظر حکم کرے دے او من اکڑی دا سوم دا دے یومنا چا مسلک و سرا موافق و سوایا دے مان سے مالا سا پنگار دے جو کرے دیا وفا ان نظر کی نظر پورا کا خوب دا غرو دے منی سا چا مسلک دے دے مان سے زو سر پسی شاہاں دیکھ یومین دے بلکہ یومن و لیلتن دے بلکہ سلاست و ایامات تدبیق کرے در تا حالات دا فتنے باندے محمول لی ہاں ولا صوم فی یومین چی فتر و الحادی کے مانا نرن ما عدا دکا ایام و تشریق بل دے کرا غلی دی ہاں دیکھ میں خبر اکڑے دا ہاں سیام و ایام تشریق اس مسئلہ تیرہ جوا ہاں كانت عائشة صدیقة بتصوم ایام من النهار وكان ابوه يصومها مولانا صاحب دادا احمد دلیل دی چا دلیل شو دا احمد وما تاسو تسبیلی دی پیغمبر مبارک لپاگی نه راغلی دا اگر کہ دا متمتع او دا غیر متمتع فرق نہ نکلے اور بس ایشا ہے
ابن عمر داوي عائشة دا غير هذا كمتمتعة كهدية نموني ويداني وليش أحمد دا أخلي هو حديث مرفوع كي ما نراغ لدا كاكي دا موقوف دي اي كي تخصيصنا دي كلي ها دا ابن عمر قول لي خا ابن عمر وعائشة شابه زي ما كفرت وبين منسوخ شو ها فرون مويلو شابا ها ما وينو من شاء او من ترك خد اباحت دا پار رازي لیکن دلتا اباحت نره مراد ولی دلتا فرضیت دا رد دا پار رازي چه فرضیت منسوخ ده ها فصامه دانا جدل تشور و قلزك فما حد مخي خوب فرض وا فصامه س چو تاوي چ مخي غندي ني سي فصامه بندوي ما و امر بسيامه شبا و حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابو شرط قال يوم مسلم عن تاريخ شهر قال في موسى بن الله قال انه قال كان يوم عاشوراء تعد اليهود الى قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني داوموا على صيامه صومه ص چینی سے مخ کے غندے ہاں دار در ہے دا نور دا عرفات اگا دا دین افضل دا دا ابن عباس رہ دا ہاں پورا پتا ہو لگے تھے نسب النہار کے دادے نیت کو لے شے ہاں رمضان دشپی دا عبادت فضیلت ذکر کبھی اسا ہاں والامر على ذلك بخلق بدا شبيخ بالعبادت کا تہجد بے کول ثم كان الامر على ذلك في خلافه ابي بكر خلق بلگیو پخپل کورونه کی بخپل دش عبادت دش پی کا وصدر من خلافه عمر او دا عمر په اخیری زمانه کی بیاغه ابی ابن کعب په جمعات کی راوسته او خلق یو پس ودراول وان ابن شهاب عن عروه ابن زبير عبد الرحمن ابن عبد القاري انه قال خرجت مع عمر ابن الخطاب ليله في رمضان الى المسجد فاذا الناس اوزاع جدا جدا متفرقون يصلي الرجل لنفسه كذان نفل قول ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهطه جاء جمع قولا فقال عمر اني اراد بنا لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان امثل ازبلا فيجيبي ثم عزم فجمعهم على ابي بن كعب ذكري اقراهم ثم خرجت معه ليله اخرى والناس يصلون بصلاه قارئ في ابي قال عمر نعمه البدعه هذه بدعته ده لغوي بدعه خيست لاحينه
ځکه سنت د خلفای راشدینو ته خو مونږ اصطلاحي بدعت نه وایو، بل دا چې اصل یې موجود و. رسول الله مبارک د شپې جماعت په هغه درو شپو کې کړی دی، کړی دی که نه؟ نو اصل موجود دی، نو بدعت مصطلح ورته نه وایي. والتي تنامون عنها دا افضل دی من التي تقومون يريد آخر الليل، چې تاسو په آخره کې اوده کېږي هغه بهتر دی هغې کې کوي، خلکو به قیام اوله کاو. نو دا تراوی دا سنت د چا دی؟ مولانا صاحب دا عمر دی. دا دی بدعت دی، وایي دا بدعت ورته ویلی شوی دی، عمر ورته پخپله بدعت ویلی دی. نو عمر مبتدع اوسه، دا لغتن یو نش ناشنا شی دی، یو ناشنا کار دی، په اعتبار د لغت په اعتبار د اصطلاح سره نه دی. علیکم بسنتی وسنت الخلفای الراشدین، بل اصل موجود دی. رسول الله مبارک پکې د شپې جماعت قائم کړی دی کنه، دا جماعت پوهیږي په خبره د مخکې لاړ شوا. خرج ده کم ده نه داغا اعتکاف ده زین روتا ها یو بل تیوی چه بیگا خمون رسول الله مبارک سر جمع کرده ها عجز المسجد عاجز شو ڈک شو ہاں تنگ شو والامر على ذلك خلق بكورن كذان لك ولي ہاں اللہ کہے کہ بے تفصیل ویلے دیکھو رے کتاب الصلاۃ کی شاب ہاں دا تہجد و نبی علیہ السلام تراویح غیر رمضان کی نہیں ہاں بس بکو مولانا صاحب بس بکو جزاک اللہ الگ دا منگ دا دکاندار دے یکم دسمبر نہ پندرہ دسمبر